السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د مینه او د خلوص نه ډک ډک سلامونه دی زموږ پټولو مسافرو او پټولو هغه غیرتمنو پاکستانیانو پښتنو ورونو ملګرو کمکور لچ موږ راغلی د تالاش سره ای بالا چې دا به ماشومان د جورابو هم وسنه کېدو چې جورابې ځان توخلی او پښتو کې نن تاسو هغه را لګلې یو یو ریال یو یو درهم یو یو روپۍ په داسې ځای ولګېد الحمدلله چې چیرې د جورابو وسنه کېدو هغه کور له الحمدلله نن هغه د سوزکي مالکانان دي دا سوزکي به ورته ورپاول بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم آواز سر اعظم سرور الیاس سہارا شروع کوم په نامه د خدای چې خالق د مخلوق دی رازق د مخلوق دی مرګرو دا وخت کې مونږه په تالاش سره بالا په هغه کور کې ولاړ یو کم د دې کور تاسو دوه کړای خو کتلې وې درېم کړای مونږ دې ته اشاره کړی و چې دې کور ته واخلو سوزکه هغه سوزکه به چلیږي د یتیمانو ماشومانو ته زمونږ د خور ته بروړي 200 روپے ماخام لا د دوی به د رزق یو سبب جوړیږي یو ذریعه به جوړیږي استاد هغه پیسې به په صدقه جاریه په طور استعمالیږي چې راتلونکي وخت زمونږ استاد عمل یعنی دا پیسې په صدقه جاریه په طور ولګي او دا پیسې ختم نشي د دې سر ختم نشي د دې نه دومره آمدن نازي چې دا ماشومانو د ژوندګي په سہولت سره تیریږي خو داغه پروګرام د دوی میکړای نه بعد هم یو څو ملګرو مونږ ته پیسې را لګلې دي چې هغه لیست هم تاسو سره شیر کو او د خپل خور نه به څو تپوسونه کو او د دې چا کم رور دی الله تعالی دی ولا پجون کې ډیر برکت واچي چې تبلیغ نه راغلې دي هغه ته ان شاء الله د دې سوزه کې چابیا واره کو هغه به دی له گاډي چلای دی له په حلال رزق ګټي ان شاء الله تعالی د دې د کور دا پیا او په دې سوزه کې باندې روانه وي استاد سو هغه یو یو روپۍ یو یو ریال یو یو درهم چې کم راغلې دي دا غې نه دومره سره جوړ شو د ما شومانانو چې د دې د کپړو د پیزارو وغیرہ هم وز دس نه کېدو الحمدلله نن د دې خپل سوزه کې دي چې هغه به دې ته حلال رزق باغې باندې ګټلې کېږي راوړي به استاد سو هغه پیسې یو صدقه جاریه په تور ان شاء الله الله تعالی دیو کې چې د قیامت ته سهار پوری په کار خیر او په یو داسې ځای کې دغه سیو چلیږي چې زمونږ استاد د پاره ورځ د آخرت د نجات ذریعہ ګرځيږي زمونږ سره د پروګرام د دویمې کړای نه بعد چې کوم مرګرو بیا پیسې یا یو نوم د داسې چې په ټیم پیسې نه وصول شي مونږ ته لیټ میلاو شي لاست نمبر زمونږ سره د 12993000 روپۍ زمونږ سره بولولې دی ریګولر ډونر دی زمونږ 4000 روپۍ عمر زمان صاحب د طرف نه 2500 روپۍ اجمل خان د بحرین نه 2475 روپۍ محمد عاطف صاحب 1335 روپۍ سبحان صاحب د طرف نه 6000 روپۍ او لاسٹ نمبر زمونږ سره دی 7913 د ملیشیا نه چې هغه زمونږ سره را لګلې دي 6750 روپۍ دا پیسې راغلي دي خوره تاسو ته خاطر هم چې کوم پیسې راغلي زمونږ استاد سو چې کوم مسافر او پروګرام یې کتل نن الحمدلله مونږ تاسو ته سو ذکر راوستي دي چې تاسو ضرور ته بیاواله کو دی به تاسو له حلال رزق ګټي او ساسو کم چې ژوند سخت سره و د ماشومانو د سکول وغیرہ سنیم ګټي اغانی پوره کړي سبا نیم ګړي پاتې کړي نو ان شاء الله چې هغه به هم اوس نه پاتې کېږي کوم خلکو چې تاسو سره مرستې کړې دي نو یو ځل بیا مونږ داغه مسافر هغه پیسې راوړې دي او دا تاسو د آواز باغې ته ورسو چې دا غوی هغه پیسې په کومه طریقه را رسیدلې دي د دې نه تاسو مطمئن یې بل په سعودي عرب باندې حالات په مختلف ملکونو خراب دي زموږ مسافر خپل هم د رنگ رنگ سخت سره دي تاسو رونه دي او تاسو سره خپل خوشاله شریکي کړي دا غوی تم سوې نه ده السلام علیکم الله دې ولړې ری خوشحالي ورکې او الله دې روغ لري موږ د امیش نیمه او شو لمنګ ډېر په خوشحالي کې یو الله دې ولدې سه خوشحالي ورکې لکمنګ لچې راکړه او الله دې روغ لري الله دې خپل بچو ته بڑا کمنګل لا ولي که څوک مسافر یې الله دې په اسانه کې که څوک په جیلونو کې الله دې خپل کورونو ته راوستلې کې زمنګ اوس ډېر خپل ژوند شو دا سورزي زما بوات کې نه راتل چې ما بچی ته بسوک سوزه کې او درې موږ له بسوک لري زقرا کې موږ له بسوک د غرا کې استاسو برکت سره ده الله به برکت او استاسو برکت سره دي الله تاسو له ډیر خوشاله او جن او ډیر عزتونه او روغ صورت در کې او چې سم مشکلات یې هغه دی الله د په کې دی وخت په خاطر او الله دې د برکتونه در کې عمر دې الله در کې ژوند دې ول الله ور کې کړه چا بچی نه الله ری ول نه کامل بچی ور کې کړه چا سوک په جیلونو کې الله دې که سوک مسافر یې الله دې رسول دې ټول خلکو دې دی او د هغه ټول دو کلمې خواندارو لړې عزت او خوشحالي ورکي موږ سره ډېر خو وکړه زما بچو ته پایزار پخو کو زما بچو ته جامې واچولې زما بچی نن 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 سبا ډېر خپل خپل وخت خپل په تیر شو او تیریږي به په ان شاء الله خیر سره والله دې ولړې خوشحالي ورکي زما بچو نه خپل پلار یې کو
الله دې دې سخت نه کوسو کوی چې دا په دې سره لوي دې خبره دې وکړه لوي سلمان بابا کې سغلتی شوی ماتر ماپی وکي او الله دې ولر دې خوشاله ورکړي خپل اولاد دې الله په خوشاله کې زمار بچو زغنه دې الله مسلمانانو ساتي او خدای پاک دې ولر دې عزت خوشاله ورکړي الله دې کامیاب کړي الله دې ولا عزتونه ورکړي روح صورت اخر او دنیا دې الله دوانه خسته کړي اخر او دنیا دې الله دوانه خسته کړي الله پاک دی ولر دی وزونه ورکه زمون سره ډیر خو کړه ډیر مسافر دی الله ری خپل کورن ته بډا کمنګول دا ولی خپل بچوله زمون سره چې چار سره خکړین الله دی رب العالمین دی ولر ډیر خوشاله ورکه زما یس نشم د خدای تعالی جزا د خدای تعالی غریب علاقه ما بس الله دی ولر دی وزونه ورکه زره چا سره ډنګ لوون یس وس می زمانه کیږي خو خدای دی ولر دی ورکه الله ری ولر ورکی او جسمه خوشحالی کی خدای دی ولر حق خوشاله عزتونه ورکی پاک پور دی ګر دی روړ دل ذرات لونه پرایست مونږ ډیر خولي خوشاله تیر کړې خولي خولي زکه چې سوچونه به په کورونه به چې خدای سبا خرو سبا کو او سخت و ډیره سخت و اوس ماشاءالله لکه دا سورز چې کیږي مونږ ډیر په خوشاله کې روانه ان شاء الله چې دوه په برکت سره به مونږ د پاتې جنم الله را خوشاله کی او الله دې ول عزتونه ورکی هر چاله دې الله خوشاله عزت ورکی روح صورت او ډیر ژوند دې ول الله ورکی الله دې کامیاب کی حمل ګرو اوس چې کم زمونږ سره د دې ماشومانو ماما دې او خبر ہے سر پتے اکڑا چی گاڑی دے پارا بھائی چلو دلو پہ حلالی زا گٹو فاغا یو دا سی انسان دے اللہ والا اللہ تعالیٰ دی والا بجون کی نور ہم دا سی دیر کی خوشحالی ور کی وی چی دا سی روزے برا تا اجازت وی سی روزے بلگا و شبی جمعہ بلگا و غیل با ہم تبلیغیان اڑو خوی چا دے یوی خبری بنگ تا اجازت تی او ڈری وری خوی دا دیر عمر نکڑی و پریخی و خوی چا دے یا تکمانانو ماشومان دا پارا بھائیو زی و زل بیا قربانی ورکم و بیا با ڈری وری کو مونگا مجبورا کڑی دے زکا چی دا دے گاڑی نا قیمتی مونگ لڈری ور دے چی دا سی انسان میلو شی چې هغه د خدای د نبی او د خدای رسول نه ریږي او هغه په دې سوچ باندې مزدوري کوي چې کبه دې باندې زما خام له 100 روپۍ زیاتې وګټم نو د دې ماشومانو د رزق یو سبب دی او یو وسیله ده موږ به خپل ورته د دې گاډي چابي هم ولکه ان شاء الله تعالی او د گاډي هم تاسو لري دې شي چې کوم لمونږ جوړ کړي دې د اخلاص ټیم ډیر په مینا ډیر په محبت ډیر په خلوص باندې او ډیر خسته گاډي الحمدلله تاسو هغه را لګلې پیسې وي چې موږ په دې باندې استعمال کړی په دې ګاډي باندې یو صدقه جاری په تور امید دی چې د اخلاص په دې سټیپ باندې به تاسو هم ډیر زیات خوشاله یې خپل ګرو څنګه چې موږ تاسو ته وې د دې یتیمانو ماشومان او د غوی ماما د اوخ کې زموږ سره ولاړلې او زموږ سره عمر آیات به هم د اخلاص ویلپیر ارګنایزیشن یو داسې ستند چې د اخلاص خدمات د دنیا د ټولې دنیا نه پټ پنه نه دی د اخلاص سره په هر ځای کې زموږ سره مرستيال دی او د اخلاص په کامیابۍ کې د هر چا نه زیات ډیر خو کی الله پاک دې دو قدردان کې الله دې ول د غیب نه مدد تو کی او زه خو ما ډریوري پرې خې دا زه ما دا 23 کال ډریوري ما کړی د خود ډریوري نور قابلیت نه مونه کومه خو ول چون کې د مونږ د خپل خور د مطلب دا مال چې تاسو ول مهنت وکړو تاسو ول دغه کو نه دې لپاره به زه فکر او سوچ کوم مطلب دا چې زه به کوشش کوم چې ان شاء الله دا کار مخ په وړاندې روان شي خیر سره او چا چې دې سره تعاون کړي او چا چې دې سره کې الله پاک دې ولا د غیب نه مدد تو نور کې او الله پاک دې هر لار دو آسانه کې او هر مشکلاتو نه الله پاک بچ کی خامر ګرو دا د تعالی سره بالا هغه پروګرام چې کوم تاسو سره تیر اپته کې ویلو چې دې تاسو سوزا کې لو سوزا کې هم راوستو د خپل مشر ته مواله کو ان شاء الله چې موږ به ته مطمئن یو تاسو به مطمئن یې تاسو هغه پیسې به ان شاء الله په داسې ځای کې دا د استعمال شوی چې دی بچانو به ریګولر سر رزق راځي او دوی به اوس چاته محتاج نه وي د اخلاص په مشن دا وي د اخلاص سوچ دا دی موږ ځانه ټول عمر ستړي ګورو خو کوشش به دا وي چې ستاسو هغه 1 روپۍ 10 روپۍ 100 روپۍ هغه په داسې ځای کې استعمال شي چې بس رالی او لا نړی
بلکې رااله او هغه په داسې ځای کې ولګېدی چې زمونږ استاد لپاره یو صدقه جاریه وګرځېږي او زمونږ استاسو هغه عمل ورځ په قیامت زمونږ استاسو د نجات ذریعه جوړ شي. الله تعالی دې د اخلاص تورې چې کم خلک زمونږ سره په دې کې په هر بیس باندې تعاون کوي، هغه د سوشل میډیا په ترو دی، هغوی که پیسې ورکوي، ډونر دی، زمونږ پین فالوور دی، او د اخلاص سره هسې مینه په زړه کې لري، د اخلاص پروګرامونه خوښوي او زمونږ د اخلاص دې کار ته هم په ښه نظر ګوري. دې ټولو دې الله تعالی په ژوند کې ډېر برکت، ډېر راحت او ډېرې خوشحالۍ ورکړي. انشاءالله اخلاص ته داسې دردېدلو آواز دی، او زه امید لرم د خپل رب عزوجلال نه چې دا آواز به تاسو زمونږ سره په ټوله دنیا کې په ټوله نړۍ کې خوروي، او راتلونکی سهار به انشاءالله د اخلاص وي چې اخلاص به هر هغه یتیم، هر هغه خور ته ځان رسوي کم چې مستحق وي. ستاسو د امداد الله تعالی دیو کې چې د اخلاص غونټې ادارې په هر ځای کې قائم او دائمی وي، او د هر یتیم آواز جوړ شي. او ملګرو د اخلاص پورې ټیم لور کې اجازه، د الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.